بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا درم تاسو ټول بخیر. مګر یوټیوب چې کوم مخکې اپډیټ راځي نو ما تاسو هم شیر کړو چې یوټیوب دا ویلې چې موږ به د کوم د شارټ مونټایزیشن دی هغه ان کو او چې کله تاسو د شارټ مونټایزیشن چې کوم کرنټین دا تاسو کمپلیټ لاند تاسو خپل چینل باندې مونټایزیشن ان کولای شي دا غنه به تاسو روپۍ ملاوي در شروع کیږي. اوس تاسو ټول اول د شارټ د اپډیټ په اړه کې او دین لوا تاسو هغه آپشن به هم دروخم چې کوم ځای کې ما صدا آپشن انیبل شوی تاسو به کوم ځای کې شو کیږي چې کله تاسو په شارټ باندې یوز راځي دا غنه هم تاسو خپل چینل مونټایز کولای شي. که چیرې تاسو 4000 غنټه واچ ټایم کمپلیټ کولای نه شئ شو نو کوم آپشن د څنګه لیدل شو ټولر ډیټیل سره تخم نو ویډیو اخر پر لازمي وګوري. ویډیو سلایک کې چینل لازمي سبسکرایب کړئ راځي ملګرو شوډي شروع کو بغیر ټایم ضایع کې دونه نو ټول اول تاسو شارټ باندې کوم یوټیوب دا اپډیټ راځي تقریبا 2-3 میاشتې مخکې په 2022 کې چې تاسو پر تقریبا په جنوري 2023 کې به چې یوټیوب چینلونو کې چې کوم شارټ کریټر دی دا غو د فار هم یا لنګ تاسو ویډیو اپلوډ کوي تاسو شارټ ویډیو هم اپلوډ کوي وسره چې کله تاسو په ویډیو باندې لاست 90 ډیز کې 10 ملیون ویوز رال مین کې کچې تاسو په سیمپل الفاظ کړتو وي تاسو په درې میاشتو کې 10 ملیون ویوز رالو تاسو په شارټ ویډیو باندې نو تاسو کوم چینل لږ به اتوماتیکلی مونټایز شي یوټیوب ته طرفه کچې تاسو په لانګ ویډیو باندې چې کوم واچ ټایم وي 4000 غنټې هغه کمپلیټ کړی نه وي صحیح شو دا اپډیټ خو دغه شو اوس دغه کوم آپشن دی هغه ملاویدل شروع شوی دی او دغه مخکې یو بل شارټ اپډیټ هم چې یوټیوب دا ویلې دي کچې تاسو شارټ ویډیوګان اپلوډ کوي تاسو کوم لیندې د ویډیو دا د یو سیکنډ نه ولاته د 30 سیکنډ پورې دی د دې په درمیان کې چې کوم تاسو ویډیو وي دا څوک نشي سکیپ کولی خو کچره په تقریبا فبروري کې بدل لکه اپډیټ فالو کیږي یا تاسو مثال کې ویډیو تاسو د 1 سیکنډ نه ولته د 31 32 سیکنډ پورې جوړ کړم نو یوټیوب چې کوم لانګ ویډیو وي هغه چې کوم سکیپ وو 5 سیکنډ یا 10 سیکنډ سکیپ کیږي دا شن مست تاسو ویډیو سکیپ کیږي او خلک سکیپ کولای شي. کچره تاسو مثال کې سیمپل الفاظ کچره تاسو ویډیو په شارټ کې د 1 سیکنډ نه ولته 30 سیکنډ په مینس کې وینئ تاسو ویډیو څوک سکیپ کولای نشي. کچره دین تاسو سیوا ویډیو جوړ کړل 31 32 سیکنډ د 1 سیکنډ نه ولا نو به چې کوم خلک دی هغه مثال په غوړ خپل اساس کوم ویډیو ده ټیپ ورکې سکرین نو هغه چې کوم 5 سیکنډ یا 10 سیکنډ مخکې سکیپ کولای شي مخکې تلی شي نو دا اپډیټ هم تاسو شیر کو و سیمپل تاسو درخې مجه لکه په کوم طریقې سره تاسو چې کولای شي په کوم طریقې سره آپشن انیبل کیږي په کوم طریقې سره پته لګي چې زمونږ کې شارټ باندې څونه ویوز راغلي په کوم طریقې لکه مثال کا په څومره ټایم کې کمپلیټ شي څومره ماته فاتې دي صحیح شو نه سو فاینلی اوس تاسو رخم سیمپل زلته ان منی تر اعظم ان اپشن ماته راکلې دي سیمپل تاسو لیش لید مخکې د مونټایزیشن اپشن او دل تاسو نور اپشن هم نه بلکې کې بیکم ا پارټنر او یا سه تاسو لیدئ شي مینی ویز ټو ان منی سیمپل لا چې کوم اپشنو د مخ کې انډیا ته انیبل شوی صرف او صرف او اوس پاکستان کې هم دا انیبل شوی دا طریقې تاسو لیدئ شي او لاندې نور هم تاسو امریکا کې ملاویږي کریټر سپورټ اینڈ ټولز کدی کې تاسو ملاویږي دا اپشن صرف او صرف کم ځای کې انډیا والو ته ملاو شو دا سوپر چیټ کوم اپشن او هم انډیا والو ته ملاو شو پاکستان کې نو او دا اوس ملاویدل شروع شو پاکستان کې هم ملاو شي. هاو ډو آی جوین لکه کالج دا سو خپل مونټایزیشن لپاره اپلای کوي سو فار چې کرنټین کم ریکوایرمنټ تاسو کمپلیټ کوي 1000 سبسکرایبر چې اوس په هر زما سره د چینل کې 7000 سبسکرایبر د زما بل چینل لې او واچ ټایم خبرو کې زما سره پلس 365 ډیز کې به کمپلیټ کې 4000 غنټه او فیل هر زما سره سې 2229 غنټه په لانګ ویډیو باندې ماته ملاو شوې دي. اوس لاندې یو بل اپشن هم اډ شوی دی یوټیوب طرفه دلته تاسو لري چې 10 ملیون ویوز به تاسو کراس کوي او راو هم په لاس 90 ډیز کې او فیل هر زما چې کم کراس شوی دی 514 ویوز ما صرف او صرف کراس شوی په شارټ ویډیو کې او دا به زه کراس کوم په لاس 90 ډیز مین کې بدرې میشتو کې به 10 ملیون ویوز شي. کله دا کمپلیټ شو نو بیا هم کچره زما واس ټایم کمپلیټ نه وي زه د شارټ کریټر صرف شارټ ویډیو غان اپلوډ کوم نو بیا هم زه خپل چینل مونټایز کولای شم دا غنه چې کم روپۍ وي کم ریوینیو وي هغه جنریټ کولای شم. نو کوم ویډیو خوښ شي ویډیو سلایک کړئ نو سلایک سره فرق نور داس ویډیو غان دا فرق کومل ګرځي په کمنټس کې کولای شي.